السلام علیکم مینه والو تاسو ښه جوړ مینه والو نه ان شاء الله کسٹمر لیپ ټاپ کیش اینڈ ډیلیوری باندې موږ لګلې وو موږ معلومات کوو چې هغه موږ خوشاله یې که خپه به یې نو ان شاء الله موږ هغه ته اوس کال کوو او دا د کوټه کس ته او موږ لګلې کوټه په ټکسلا کې دی جاب کوي نو ان شاء الله امید دی کال ورته کوو تاسو چیک کوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې تاسو ښه؟ الحمدلله. ته څنګه یې؟ خیر الحمدلله. تاسو له موږ لپټاپ در لېږلې او کیش اینډ ډیلیوري باندې دا لپټاپ نه ته خوشاله نه خوشاله ښه درغو شکایت شته دي؟ شته لپټاپ سم ده سم ده لپټاپ خوشاله یې؟ او بالکل خوشاله. ها ها ان شاء الله امید ده بس بیا چې هر یو لپټاپ ستاسو کیش اینډ ډیلیوري باندې پکار ان شاء الله دغه فیسیلیټي موږ تاسو ته درکو. ها صحیح شو صحیح شو ان شاء الله کله په کار به ان شاء الله ډیر مننه خدا حافظ. ان شاء الله داسې چا ته کیش اینڈ ډیلیوری باندې لپټاپ په کار سره د ګرانټۍ په موره ان شاء الله لپټاپ ملاويږي. پی سی ویژن ته فون اوچت کوي پی سی ویژن ته کال وکړي یا واتس اپ نمبر رو لګي چې موږ تاسو ته خپله کال وکړو چې کوم یو لپټاپ په کار دي ان شاء الله موږ تاسو ته لپټاپ کیش اینڈ ڈیلیوری باندې درلیږو. ډیر مننه خدا حافظ.